بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة الفاتحة مکی سورت ہے. ترتیب دا نزول کے 5 نمبر اور ترتیب دا سورتوں کے اول نمبر. دعوت سورت ایاک نعبد و ایاک نستعین. خلاصہ سورت کے سلور مقاصد بیان المقاصد اربعہ عالیہ: اثبات توحید، اثبات رسالت، صداقت الکتاب، ایمان بالآخرت. اول سلور ممدات ذکر کول: جہاد، انفاق، تنظیم، آداب. اور سورت کے سوال طریقہ ہولا چاہے اللہ نہ بسنگا سوال کے اول بد اللہ تعریفوں کے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. بیا بہت ازان عجز گنے ایاک نعبد و ایاک نستعین. بیا تین سوالوں کے اہدنا الصراط المستقیم. دخل کو تقسیم دریو ڈلو تکی چی کلم مسئلہ بیان شی خلق بدری قسم شی: منعم علیہم، موضوب علیہم، موضوعالین. تقسیم دا سورت در حصے دے. اول حصہ مالک یوم الدین پورے پری کی حقوق اور صفات دا اللہ ذکر کئی. دویم حصہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں حق دا اللہ اور حق دا بندگان مشترک دا عیسیٰ اشتراک لفظی دے. درہم عیسیٰ اہدنا الصراط المستقیم نا آخرہ پورے. دیکھیں خالص دا بندگان حقوق ذکر کئی. نننے سبق ایاک نعبد و ایاک نستعین. دویم عیسیٰ دا سورت ایاک نعبد و ایاک نستعین. موقعی جملوں سر ربط دا دے چی دا اللہ حمدو نزکویم چا الہ دے. دا اللہ حمدو نزکویم چی رب العالمین دے. دا اللہ حمدو نزکویم چی واقدار دے، مالک دے. دا اللہ حمدو نزکویم چی لائق دا عبادت دے. اور عبادت ذکر کما چی امداد تی نوارم، یعنی عبادت تفریق ہو پا اسماء خمسہ باندے: اللہ، رب، رحمان، رحیم، مالک. اور عبادت کے درے عنوانات تھی. یو تعریف دا عبادت، دویم علت دا عبادت. عبادت دا اللہ ولکو. دریم انجام دا عبادت. پا عبادت باندے درجی ملاوی گی، یعنی ثمرات دا عبادت. ایاک نعبد. ایاک مفعول دے. ذای مخ کے روڑو، مخ کے ولے روڑو مفعول دا پارا دا حصر چی معنی کے زور پیدا شی. لکا پختو کی تا یو سری توے خاص ستا نا متوجی شی خاص زمان سو
تو تے چې خاص ستا خبره منم، خاص تا نو ایاکا مفعول مقدم روړو د پاره د حاصل چې معنی کې زور پیدا شي، ورنہ اصل کی عبارت خدا سے ہو نعبدکا، منگا ستا عبادت کو. دیو جنا ابن قیم جوزی رحمہ اللہ آمانا کئی نعبدکا ولا نعبد غیرکا، مونگا عبادت کو ستا اور تان بغیر دبل چا عبادت نہ کو. بل صیغه د خطاب روڑا چې کله تا صفات د الله او په جندل نو لایق د خطاب شوي. مطلب دا شو چې عبادت د هغه چا کوا چې تا ته مخامخ وي، لکه حدیث د بخاری شریف کی راځي نبی علیہ السلام نے تپوسو شو مل احسان، نبی علیہ السلام او فرمائل الاحسان ان تعبد اللہ کأنک تراہ وَإِن لَّمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ. نبی علیہ السلام نے تپوسو جو احسان سے شیرے، نبی علیہ السلام فرمائل الاحسان ان تعبد اللہ، دا عبادت حسن دا دے چی دا خیال کوا چی تو اللہ وینی کانکا تراہو، او کدا تصور نشی کولے وَإِن لَّمْ تَكُن تَرَاهُ، کدا خیال نشی راوستے فَإِنَّهُ يَرَاكَ، بیا دا خیالو کا چی اللہ تاوینی. کله چې دا اللہ صفات تے او پیژندل اور بیا دا اللہ عبادت کے نو فائدہ بدر کئی او خون بدر کئی. مشرکانو اللہ سره ټولو صفاتو کې شرک نہ کولو، هغه دا منلا چې الله خالق دے، مالک دے، مدبر د هر یو شی دے، بلکې مینه کې دا الله سره شرک کولو، مینه کې دا الله سره شرک کولو. لکه سورہ بقرہ کې آیت 165 یوصل 15 پیته کې وایي یحبونهم کحب اللہ، یحبونهم کحب اللہ. سورہ بقرہ آیت 165 کے مینہ کئی دی اولیاء سرا کحب اللہ، پشان دمین دا اللہ. قیامت کے بمشرکان دخپل شرک اعتراف کئی منی با، لیکن سورہ شعراء کے آیت نمبر 57 میں ونوی کے اللہ فرمائی کہ قیامت کے بمشرکان وئی تاللہ ان کننا لفی ضلال مبین اذ نسویکم برب العالمین. تاللہ قسمنی پالاؤ ان کننا یقیناً امگاؤ لفی ضلال مبین خاخا پا گمراہ اخکارکے اذ نسویکم کلچ برابر المنگا تاسو لراؤ برب العالمین رب دا مخلوقات سراؤ. نو دی قسم ولی خوری، قسم ول زگا خوری چې دا اولیاء کرام را مدد کولو ته دی شرک نوی،
نو ځکه وایي چې قسم مې دې په الله مونږ شرک نو کړی، دې ته شرک نه وایي چې بابا را مدد کوي، رو رسېږي را مدد شي، نو دې ته دی شرک نه وایي، ځکه به قسم خوري. دارنګه چې صفات د الله دی وپېژندل، نو خپله محتاجي ورته معلومه شوه چې زه الله ته محتاج یم. دیو جنا قائد محترم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتہم آئی فرمائی کہ عبادہ کے درے الفاظ دی، عین بے دال، عبادہ عبادت مجموعہ دا دریو سیزنونا، عبادت مجموعہ دا دریو سیزنونا، یو الحب محبت، دویم الخوف یرا، دریم الرجاء تما. دا بیا دو قسم دی، یو دا اسبابو او بل بغیر دا اسبابو. بغیر دا اسباب و صفات دا اللہ دی، لکه مینا دا دو قسم دا، یو مینا دا نفس دا چې ظاهری اسباب سروي او حلالو کی وی، دا جائز دا، لکه پلار سره مینا کول، مور سره مینا کول، خزه سره مینا کول، خپل مال سره مینا کول. دویم قسم مینا د خدای توب دا، د خدای توب مینا لکه مونږه الله سره مینا کوو، نو رکوع ورته کوو، سجده ورته کوو، سر ورته ښکته کوو، د الله کور د بیت الله شریف طواف کوو، د الله په نوم نظر نیاز منښتې شکرانې ورکوو. نو دا قسم مینا چې د الله نه بغیر د مخلوق سره وکړو، دې ته بیا شرک وایي. لکه سورہ بقرہ کې 165 نمبر آیت وګورئ. سورہ بقرہ آیت نمبر 165. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَمِنَ النَّاسِ بَعْضِ خَلْقُنَا مَنْ أَوْسُكْتِ يَتَّخِذُ چِنِشِ مِن دُونِ اللَّهِ بَغْيَ اللَّهُ أَندَادًا. انداد جمع دا ند دا، ند مثل توئی، اندادن پا مثل دا اللہ. یحبونهم کحب اللہ، یحبونهم من کئی سرا کحب اللہ، پشاند من دا اللہ، من کئی سرا پشاند من دا اللہ، مینا کئی دی سرا پشان دا مین دا اللہ. یو الحب مینا، دویم یرا. یرا بیا دو قسم، یو دا اسبابو او یو بغیر دا اسبابو، ما فوق الاسباب. او دریم تما، تما رجا، دام بیا دو قسمه دا، یو الحب محبت، دویم الخوف. یرا دا خدای تو، یرا دا اسباب دا مخلوق نہ جائز وا کہ نقصان برا طور سے اسباب با استعمال کی، اور بغیر دا اسباب یرا دا صفت دا اللہ. دریم تما، دام دو قسمه دا، یو تما دا اسبابو
دا اسباب دلانی تما کول بندنا غستلو دا جایز دی ستا حاجت شو بندتا ستی غواری اغسر شتا او تتی نواری دا جایز دا دا اسباب دلانی دا یو بل امداد کول دا اللہ قرآن کی موی سورہ مائدہ کی دویم آیات کی وتعاونوا علی البر والتقوی یو بل سره امداد کوي په نیکۍ او په تقوا توحید او سنت او امداد کوي دیوبل په خورولو د توحید او سنت دانګي سورہ انفال کې آیت 72 دعا او ایم کې الله فرمایي وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ او که طلب د امدادو کی تاسو نو په دین کې د اسباب ودلاندې لازم دی په تاسو باندې امداد کولو د اسباب ودلاندې د اسباب ودلاندې تاسو ته امداد وستو په دین کې نفعلکم النصر لازم دی په تاسو باندې امداد کول بل قسم تما چې سړی موجود نه دی مړ دی یا بل دی کې دی ستاسو سره رابطه نشتا ټلیفون نشتا فیکس نشتا انټرنیټ نشتا لکه دا اسباب دي کنه ټلیفون باندې ته خبرې کې نیو بل وینم په دوبای کې سعودي کې امریکا کې دی تاسو سره خبرې کې په ټلیفون باندې وینم او خبرې ورسره کې نو چې مین کې اسباب ني او ته نه تم کې دا قسم تما دا خو توب تما دا رامدد شوته دا د عبادت جز دی دا الله نه بغیر بل چا پر دا صفت جائز نه ده او دا شرک دی دا کله کله محبوب وی خو معبود نه وی تو سره مینه کې خو معبود نه وی لکه خپل بچي زوی محبوب دی صافت دی و معبود خو نه دی دانگی کله یروی و معبود نوی لکه حاکم نه یرکه خو معبود نه دی دانگی کله کله مطلوب وی و معبود نوی لکه پلار نه سړی غواړي قرآن کریم کله کله دا درې واړه صفات چي دي دا یوزے ذکر کی سورہ بنی اسرائیل کے آج 57 کے 15 سپارہ دا درے والا دا پیو آیات کی ذکر کئی 15 سپارہ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 57 اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربهم الوسیلۃ ایهم اقرب ویرجون رحمته ویخافون عذابه ان عذاب ربک کان محذورا اولئک الذین دا کسان دی یدعون اولئک الذین دانکان بندگان آکسان یدعون چرا مدد کئی دی رب یبتغون لټوي دی الی ربهم الوسیلۃ رب خپل توسیله نږدې کته امینا ایوم اغرمو کم یو ددینا نږدې دی ډېر نږدې ويرجون رحمته او تمکای د مهربانۍ د الله يرجون رحمت تما او دریم ويخافون عذابه او یریږي د عذاب د الله نه درې واړه ذکر کا مینا تما او یرا نو دا درې واړه ذکر کا ويخافون عذابه دې سره یرا د خدای توبه اول وسیله مینا د خدای توبه دویم یرجون رحمتات تما د خدای توبه او دریم یخافون عذابا یرا د خدای توبه دیو جنا مفسرین چې معنی کوي لا اله الا الله نو لا معبود الا الله
لایق د مینې د خدای توب بل نشتا، لایق د یری د خدای توب بل نشتا، لایق د تمې د خدای توب بل نشتا. باید الله نه، یعنی د خدای توب مینا الله سره وکا، د خدای توب یرا د الله نه وکا، او د خدای توب تما د الله نه وکا. د عبادت مختصر معنی تابعداری د الله، د عبادت مختصر معنی دادات تابعداری د الله، یعنی نہایت عاجزی اللہ تا، نہایت عاجزی اللہ تا. لگا سورہ شعراء کے 22 آیات کی وہی آیت نمبر 22 کے موسیٰ علیہ السلام فرعون تو وہی ان عبدتو بنی اسرائیل، سورہ شعراء آیت نمبر 22 موسیٰ علیہ السلام فرعون تو وہی ان عبدتو بنی اسرائیل، تا ذلیل کړي دي، تابع کړي دي بنی اسرائیل ځانتا. ان عبدتا سورہ شعراء آیت 22، تا تابع کړي دي بنی اسرائیل ځانتا. دانګي فرعون وای سورہ مومنون آیت 47 وصلیتم کې، سورہ مومنون آیت 47 وصلیتم وقومهما لنا عابدون، او قوم د دې دوالو زمون تابعدار دي، دې دوالو قوم زمون تابعدار دي، عابدون تابعدار. دارنګه ابراہیم علیہ السلام پلار ته ویلو سورہ مریم کې آیت 44 صلیتم کې ابراہیم علیہ السلام پلار ته وی یا ابتی لا تعبد الشیطان، اے بابا جی دا شیطان عبادت تابعداری مکوا، عبادت خواہن کول ہو تابعداری کولا. دانگی سورہ یاسین آیت نمبر 7 شپیتم آیات کی ہوئی الم آہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبدوا الشیطان، یا بنی آدم اے اولاد آدم علیہ السلام، علم آہد الیکم آیا حکم نہ کرے منگا تاسو تاو، یا بنی آدم اے اولاد آدم علیہ السلام اللہ تعبدوا الشیطان، یہ تابعداری مکوئی دا شیطان، دا شیطان خبر ممنئی، دا شیطان تابعداری مکوئی. نو عبادت مانا انتہائی ذلیل کېدل، اللہ تا مکمل عاجزی اور تابعداری کولو. لا المنجد صفحہ 625 کی ذکر کئی. دانگے دلتا ہوئی ایاکا نعبدو، ایاکا نعبدو دی وڑو توڑو تو کبار کا اے بات اخوالو بکو ایاکا نعبدو، اللہ مخاطب کو ایاکا نعبدو، خاص تا عبادت کو اشارہ دے خبر تا چی عبادت کے اللہ ځان ته مخامخ وګڼا. مثال دا سره لکه یو سړی ته خپل مشر مخامخ وي نو دې هر کار توجه سره کوي. سلیمان علیہ السلام چې پیریان لګیا کړیو بیت المقدس جوړولو، نو سلیمان علیہ السلام ته ولاړو نو آی کار کولو، او چې داغه نیټه پورا شنو فرشتے ته تپوس کې الله با فرشتے را لګل پیغمبران نه تپوس کولو. سلیمان علیہ السلام وته وی چې دا پیریان خو بیا کار نه کوي چې ځنه ولاړ، نو بیا ته انصار ځنه لاندې کا او روح ته وښتو او یو کال پورې ولاړو. سورہ سبا کې سوال سمه ته دا واقعا راځي چې سلیمان علیہ السلام راو ورزیدو فلما خر تبینت الجن، کله چې سلیمان علیہ السلام راو پیریان ته پته ولې چې خو مړو وای ته پته نه لګیدا. نو چې مخامخ مشر سړی ته ولاري استاد شي قاری شیبینو بیا واړو رانه نه کوي، او چې استاد دی نو هغه بیا توجه سره بیا سبق نه وای. نو
نو چې مخامخ ته مشر ولاړ وي نو بیا هر کار سره په توجه سره کوي. نو د الله عبادت توجه سره کوا او صيغه د متکلم مال غیر وروړه. نعبدو صيغه د متکلم مال غیر اشاره د تنظیمی شکل کې عبادت تا. دیو جنا ځان ته چې مونږ سره کوي یو درجه ثواب دی او جمع سره مونږ چې کې نه داغي 25 یا 20 درجه ثواب دی. د جمع د مونږ ثواب 25 یا 20 درجه دی. اخ کا ټیټ پاس کېدل دی پکې حرکات دي الفاظ دي او درجه د تنظیم د وجنا زیاته شو او اوچته شو. دانګه څنګه چې عبادت په عبادت کې درې اجزا دي. څنګه چې عبادت کې درې اجزا دي دانګه عبادت په درې قسمه ده. عبادت درې قسمه ده. یو عبادت د ارکانو، دویم عبادت د ژبې، دریم عبادت د زړه. لکه حدیث شریف کې راځي من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده. چا چې تاسو نه غلط کار ولیدلو نو فلیغیره بیده، پلاس یې منې کی. دا د ارکان عبادت. فإن لم يستطع فبلسانه، پس که طاقت نه لري د لاس د زور بیا په ژبه منې کی. دا د ژبې عبادت شو. فإن لم يستطع فبقلبه، او که د ژبې وسې نه رسېږي نو بیا دې ورته زړه کې بد وګوري، غلط کار ته بیا زړه کې بد وګوري. وذلك اضعف الایمان. نبی علیہ السلام فرمایي دا زړه کې بد قتل غلط کار ته دا کمزوري درجه ده د ایمان. او که زړه کې دې مشرکان ته، مبتدعين ته، منافقان ته ای سره دې په زړه کې بغض اون ساتلو نو ایمان ختم شو. بیا وليس وراء ذلك من خردل من الایمان، بیا د اوریه دانه مر ایمان هم درکې نشتا. حدیث شریف کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي من احب لله وابغض لله واعطى لله ومنع لله وقد استكمل الايمان. من احب لله، چاچه محبت کو مخلوق سره لپاره درزاد الله، وابغض لله، او چاچه بغض کو مخلوق سره لپاره درزاد الله، واعطى لله، او ورکول کو لپاره درزاد الله، ومنع لله، او منکول کو لپاره درزاد الله، وقد استكمل الايمان. نو د ایمان کامل دی، یقینا د ایمان کامل دی. دانګه شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرمائی چې الله پاک خپل پیغمبرانو ته کم حکم کړی دی داغه مطابق دا الله تابعداري کولو ته عبادت ویل شي. او بیا زیات وضاحت کے فرمائی امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ العبادت اسم جامع، العبادت اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة، من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. عبادت یو داسې جامع اسم دی چې تمام ظاهری او باطنی اقوال او اعمال ته مراد دي چې الله په نس باندې خوي او الله په رضا کیږي. دارنګه امام قرطبی رحمه الله
د عبادت بارکی فرمائی اصل العبادت التذلل والخضوع، اصل عبادت دا اللہ پا مخ کے ځان ذلیل کول او عاجز کول دی۔ علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ لکھی دا کمو کارونو چی اللہ دا کول حکم کرے دے پای عمل کول، او کمو نچی دا بچ کېدو حکم کرے دے آئے نہ بچ کېدل دیتا عبادت ہوئی۔ دا دا دین اسلام جوہر دے، ذکر اسلام معنی دا اللہ حکمنا تسلیمول دی، اسلام دا اللہ حکمنا تسلیم کول، ذکر دا اسلام مطلب دا کہ انسان دا اللہ انتہائی تابعدار ہوئی اور اللہ تا عاجزی کئی۔ دا ہدایت المستفید اول جلد صفحہ 134 کی ذکر کری دی۔ اور علت دا عبادت وجہ دا عبادت، عبادت منگا دا اللہ ولکو، دا اللہ عبادت ولکو ذکر کو کہ اللہ قرآن کریم کے فرمائی سورہ زاریات 20 سپارہ آیت 56 کے شپږ 50 کے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور نہیں پیدا کریماؤ پیریان انسانان الا ليعبدون مگر دا پارا دا عبادت میں پیدا کری۔ دیو جنا مولانا جامی رحمہ اللہ نفخات الانس کے فرمائی لام التعلیل لیعبدون را داندو یاکلون را قطعا نکر دیاندو، لام التعلیل لیعبدون را دان یاکلون را قطعا نکر دیاندو، یعنی دا انسان دا پیدائش وجہ آئے خیٹ ڈکول قطعاً ندی یاد کری چی تا خیٹ ڈکا کا خوراکو کا، بلکہ دا انسان دا پیدائش وجہ آئے خپل عبادت ذکر کا۔ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون لیاکلون نہ دے ویلے چی خوراک لے پیدا کرے دے۔ دے مقصد پورا کولو دا پارا اللہ پاک وقت پا وقت بانی انبیاء علیہ السلام را لے گل، اور طولو اول دا خبر کرے چی یو دا اللہ عبادتو کئی، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر۔ اول نوح علیہ السلام آغا پیغمبرو چارت دا منکر کرو، دا نمخ کی شرک نو، یہ شرک شروع سے نو اللہ نوح علیہ السلام رو لے گلو۔ نوح علیہ السلام آپ یا وہی سورہ آراف ہو آیت نمبر 59 یو کم سپیتو گو رہی آتم سپارہ نوح علیہ السلام لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ وَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ لقد ارسلنا نوحا تاکہ سرانا لے گلے نوح علیہ السلام الى قومی قل قوم تاو وقالا نوئل نوح علیہ السلام یا قوم عبد اللہ وقوم جماعت عبادت تلقسام کئی اللہ تاو ما لکم من الہ غیرو نیستا سرپارو بلا جترا بغید اللہ نام۔ وربسیروں کو کی بیا آج 65 کی سورہ آراف کے ہود علیہ السلام وہی وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ، اور علی گلم گادیان اتاو اخاہم یود دئی یو نسبی روڈ دئی۔ قالا ویلود علیہ السلام یا قوم عبد اللہ
وقوم زمان عبادت ټولکسام کوي الله تا یرا دوته تو کوي د الله نو تما دوته تو کوي د الله نو مینا دوته تو کوي د الله سره مالکم من اله غیره نیته تاسو لپاره بل حاجت را بغیر د الله نو. بیا سورہ اعراف کی آیت 73 کے صالح علیہ السلام وہی وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. اب یہاں آیت 85 50 کے شعیب علیہ السلام وہی وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. ارا لے گلوں گا مدین خاتے وددئی شعیب علیہ السلام قال اوے شعیب علیہ السلام یا قوم اعبدوا اللہ وقوم زمو عبادت لکشام کی اللہ تا ما لکم من الہ غیرہ نیچے تاثر پارا بلا جت روا بوید اللہ نو یا قوم اعبدوا اللہ وقوم زمو عبادت ټولکشام کوي الله تا یا قوم اعبدوا الله یو د الله عبادت کوي وقوم زمو عبادت ټولکشام کوي الله تا. دارنګ بیا عمدہ پیغمبران د دې بیان بیا سورہ ہود کې کوي. سورہ ہود کې آیت 25 کې نوح علیہ السلام بیان کوي وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُّبِينٌ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ کہ عبادت مکوئی مگر یودا اللہ اللہ تعبدوا إِلَّا اللَّهَ. بیا سورہ ہود کے آیت نمبر 51 آیت نمبر 50 پانچوستم کی ہود علیہ السلام وی وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. بیا سورہ ہود کے آیت 61 کے صالح علیہ السلام وہی وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. ہر یو پیغمبر دا آواز لگولے یا قوم اعبدوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. اور سورہ ہود کے بیا آیت نمبر 84 کی شعیب علیہ السلام وہی قال وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. وقوم زمو شعیب علیہ السلام وہی یا قوم اعبدوا اللَّهَ وقوم زمو عبادت لکشام کی اللہ تا ما لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ نیترتا سرپانا بلا جتروا بغیر اللہ نو. دارنگی سورہ شعراء کی بیا عمدہ پیغمبران قوم تو اخوالتا وسرا ایو بل خبرہ ایو ذکی سورہ شعراء نور لسم اسپارا نوح علیہ السلام قوم توئی آیت نمبر 109 سورہ شعراء نور لسم اسپارا وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ. سورہ شعراء آیت 109 چتا سنسوارمنا وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ. بیا اور پسید ہود علیہ السلام واقعہ ہود علیہ السلام وہی سورہ شعراء آیت 127 یو سلویستم وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ. ہود علیہ السلام وینو وارم تاسناو دی بیان بانی ساجرو سمندری إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ. ندے اجر زمو مگر پنیندرم دا مخلوقان تو. دارنگی بیا صالح علیہ السلام او آیت نمبر 145 کی وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ. نوارم تاسنا پری بیان باندے ساجرا سمندری إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ. بیا لوط علیہ السلام وہی سورہ شعراء کی آیت نمبر 164 کے وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ. بیا شعیب علیہ السلام
سورہ شعراء کی آیت نمبر 180 یوصل اتیم کے وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین نوارم تاسونا پدے بانی ساجارو سمزدوری سیوا سبادلاو نرمزدوری زمامان پنی طرف دا مخلوقاتو دارنگی اللہ ترغیب اور کئی خفل عبادت تا سورہ بقرہ کے آیت نمبر 21 یہ اسلام کیوں یا ایوہ الناس عبدوا ربکم اے رٹولی دنیا خلقو عبدوا ربکم عبادت کوئی دخفل رباو عبادت کوئی دخفل رباو دانگی سورہ آل عمران کے آیت 64 سلوش پیتا کے ترغیب اور کی عبادت تا قل یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا الا نعبد الا اللہ عبادت پنکم گا مگر یود اللہ ولا نشرک به شیئا ایسا دار من ملاکم گا دری اللہ شرعو ذرا دانگی سورہ نساء کی آیت 36 شپاک درشم کی وئی وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَاعْبُدُوا اللَّهَ عبادت کوئی ڈالو وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا شرک میں کوئی ددی اللہ شرعو ذرا برو یوسو آیاتونو لکھئی سورہ نجم آیت 62 نجم 62 سورہ زمر 11-14 زمر 11-14 یاسین 60 انعام 56 شپک پانزوستم انعام آیت نمبر 56 شپک پانزوستم کافرون آیت 1 قل یا ایوہ الکافرون لا اعبدو کافرون 1 دانگی منکون کی دا عبادت دا غیرنا دا عبادت نا اللہ منکی دا غیر اللہ نا دا غیر اللہ عبادت پن کے دا عبادت دا اللہ نہ بغیر دا بس عبادت پن کے لکہ سورہ ہود کے یہ دعا آیاتوں گئی سورہ ہود کے دویم آیات کے ہوئی اللہ تعبدو الا اللہ اللہ تعبدو الا اللہ عبادت میں کوئی مگر یودا اللہ اللہ تعبدو الا اللہ عبادت میں کوئی مگر یودا اللہ یا اللہ را مدد کئی اللہ تعبدو الا اللہ دانگی سورہ یاسین کے آیت نمبر 61 یوش پیتا علم آت الیکم یا بنی آدم اللہ تعبدو الشیطان عبادت مکوئی دا شیطانو تابداری مکوئی دا شیطانو دارنگی کل چی دا مسئلہ انبیاء علیہ السلام کڑیوا نو قوم وسا جگڑی کڑیوی قومن وسا جگڑی کڑیوی لکہ سورہ ہود آیت نمبر 53 ہو رہی 12 سپارہ ہود علیہ السلام چکلا مسئلہ بیانی قوم تا نو قوم و تانسوئی آیت نمبر 53 سلور پانزوستم 53 اور 54 درے پانزوستم سلور پانزوستم قالوا یا ہود ما جیتنا ببینت وما نانو بتارکی آلیاتنا ان قالکا وما نانو لکا بمؤمنین مگستا دا خبر تصدیق نکو ان نقولو الا تراک بعض آلیاتنا بسوء
نوائی منگا لیوانے با کی بازیا لحظ منگا بدا زمون خدایان بدی لیوانے کی. دارنگی سورہ آراف کی آیت نمبر 70 اور یہ سورہ آراف آیت نمبر 70 اور یہ قالوا اجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا. هود علیہ السلام تقوم ہوئی. قالوا اجئتنا والقوم داود علیہ السلام اجئتنا یا راغلے تم گتاو لنعبد اللہ دیر پر عبادتکم گیو دالو وحدو یک یوازی. دارنگی سورہ بنی اسرائیل پہلے سپارہ آیت 46. بنی اسرائیل پہلے سپارہ آیت نمبر 46 شپک سلیتم وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا. وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ کلچیات کے تخفل ربو فی القرآن بقرآن کے وحدو یک یوازی واللہو نوڑی دی عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ پشاگانو قلنبانی نفورا نفرت کے ان کے. دارنگے زیری ور کئی جسو کا دا اللہ عبادت کئی اغل زیر ور کئی. سورہ زمر درستم اسپارہ آیت 17 اور 18. زمر واللسم اور تلسم ہے چسوک دا اللہ عبادت کئی اغل زیر ور کئی. آیت 17 سورہ زمر والذین تنبوا الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الى اللہ لهم البشرى وبشر عباد. کسان چیزان بلکہ دا عبادت دا غیر اللہ نو وانابوا الى اللہ ونگرزی اللہ تا رجوع کئی اللہ تا وارد اللہ نو انابت طلب منی شوق غسل توی ڈیمان تا وانابوا الى اللہ ونگرزی اللہ تا رجوع کئی اللہ تا وارد اللہ نو ڈیمان کئی دا اللہ نا لهم البشرى دیر پارا زیر دا خوشخبری دا وبشر عباد وزیر اور کزمان بندگان ہوتاو الذین بندگان آکسان یستمعون القول چیغو کیکتی دا اللہ خبر ہوتاو قرآن تا دقائق و تفاسیر کی امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ قول منا دا اللہ خبر قرآن ویتبعون احسنو یواز غوگن کی تابداری کئی دا اوامر دا اللہ اوزان مر کئی دا مناہی دا اللہ نو اولئک الذین دا کسان ہداہم اللہ کی توفیق ور کریں دیتا اللہ واولئک هم اولو الالباب اور دا کسان ہم دی عقل مندوں. دانگے پا عبادت دا غیر اللہ باندې اعمال بربادی کی کہ دا غیر اللہ عبادتیوں کو عمل بڑے برباد سی. سورہ زمر کے آیت نمبر 65 ہو رہی کہ اللہ نے بغیر دبل چاہ عبادت کے عمل بربادی کی. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ وَكُن مِنَ الشَّاكِرِينَ. دا اللہ عبادتوں کا دا غیر اللہ عبادت مکوا بل اللہ فعبد بلکہ دا اللہ عبادت کوا وکم من الشاکرین اور شد شکر گزارو نام دا اللہ شکر گزار جوڑ شان. اور یوسو آیاتنوں گو رہی چپا عبادت دا غیر اللہ عمال بربادی کی. سورہ حج 11 یولسم سورہ حج آیت 11 زاریات 51 تور سورہ تور آیت 43 ممتحنہ 4 سورہ شعراء 86 توبہ 114. دارنگی عبادت دا غیر سبب دا عذاب گرزی چیز اللہ نے بغیر دبل چاہ عبادت تیو کو نو اللہ با عذاب در کی. لیکن سورہ صافات درستم اسپارہ آیت 35 ہو رہی
سورہ صافات درشتم سپارہ آیت نمبر 35 پینزر یسم انہم کانو اذا قیل لهم لا الہ الا اللہ یستکبرون انہم یقیناً دی کانو اودئی اذا قیل لهم کل چویلشی دیتا لا الہ الا اللہ نشتے بالمددگار مگر امدا یو اللہ دے یستکبرون دی بزان غٹ گنلو دی مسلینا دینا بیزان غٹ گنلو دانگی مقام دا عبادت دا دیر اچت تے دا اللہ پا دربار کے کلا دا نیکانو بندگانو تعریف کئی اللہ پاک با عبدیت سرا پا نورانیت سرے نے کئی پا عبدیت سرے کئی نبی علیہ السلام تا مقام دا وحی کے نبی علیہ السلام تا عبد ہوئی سورہ نجم کے لسم آیات کے مقام دا وحی کے وطعبد ہوئی مقام دا معراج کے وطعبد ہوئی لگا سورہ بنی اسرائیل کے اول آیات سبحان اللذی اسرا بعبدی لیلان مقام دا دعوت کے وطعبد ہوئی سورہ جن آیت نمبر 19 سورہ جن آیت 19 مقام دا مناظری کے وطعبد ہوئی سورہ بقرہ کے آیت نمبر 23 درشتما اور سورہ زمر آیت 36 دارنگی نبی علیہ السلام تا اللہ بشر ہوئی سورہ کاف کے آیت 110 سورہ کاف آخری آیت تے آیت 110 قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی وی پیغمبر علیہ السلام دیتا وی انما انا بشر مثلکم یقیناً سرے مستاس پشانتے یوحا الی وی کے شماتا علامات وحی کئی نبی علیہ السلام بشر و انسانو دارنگے دا نبی علیہ السلام نے علاوہ دا نور پیغمبران صفتم اللہ پاوابدیت سرکی آیاتونو لکئی سورہ صافات دا نور پیغمبران صفتم اللہ پاک پاوابدیت سرکی صافات 81 111 122 132 سلور آیاتون سورہ صافات کے 81 111 122 اور 132 نمل آیت 15 سورہ سواد 44 17 30 11 سورہ زخرف 59 یوکم شپیتو دا فرشتو صفتو اللہ پا عبدیت سرکی لکہ سورہ انبیاء آیت 26 زخرف 19 دارنگے دا نیکان بنیگان صفت اللہ پا عبدیت سرکی لکہ فرقان 63 وعباد الرحمن سورہ فرقان 63 دا اصحاب کہفو صفت چی اللہ کئی پا عبادت سر کئی دارنگی رجل مومن اغچہ ہوئی سورہ مومن آیت 28 کے اور صاحب یاسین داغ بیان کی سورہ یاسین آیت 22 کے اور جنات عیم دا اللہ عبادت کی لقمان حکیم سے اخبل بچی لنصیحت کی چی دا اللہ عبادت کوا اللہ سر شریک مکوا پیدا کوا سورہ لقمان دی اللہ سمایات یا بنی لا تشرک باللہ ان شرک لظلم عظیم اے بچے شرک مکو دا اللہ سرو ذکر شرک لوی ظلم دے ان شرک لظلم عظیم دا جنتیان صفت اللہ پا عبد سر کئی سورہ دہر شپگم آیات
اور سورہ طور آیت نمبر 26 جنتیان صفت پا عبد سرکی سورہ دہر آیت 6 اور سورہ طور آیت 26. اور یو شاعر وئی بندہ آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی. بندہ خو اللہ عبادت ته پیدا کړي چې دا الله عبادت کې نه دا څه زندگی ده دا خو شرمندگی ده. بیا نو عبادت ایاک نعبدو منس کو نو بیا نور سبق کو انشاءاللہ بانګ وای